سلامونه ایمالیار ساجد یم تاسو ته ښه راغلاست وایم. تېره ویډیو کې مونږ په فرنټ انډ باندې خبرې وکړې چې که چېرته یو کس غواړي فرنټ انډ ډیولپر شي نو کومه لاره تعقیبولی شي، کوم ټکنالوژیز او کوم سکرپټنګ لینګویجز باید دی یاد کړي. په دې کلاس کې به مونږ په بیک انډ باندې غږیږو. که یو څوک غواړي بیک انډ ډیولپر شي نو هغه ته څه پکار دي او پر کوم موضوعاتو به دی فوکس کوي. روان ویډیو کې به له خیره سره بیا په فل سټیک غږیږو او همدغسې به له خیره سره ورو ورو مخته ځو. کوم شیان چې زه په دې ویډیوګانو کې نومونه اخلم دغه یو موضوع هم زه تاسو ته شریک کوم چې څه شی دی، څنګه استعمالیږي او له کومه ځایه تاسو کولی شئ دغه موضوعات زده کړئ. نو راځو خبره په دې کوو چې مطلب که یو څوک غواړي بیک انډ ډیولپر شي نو کومو شیانو ته ضرورت لري. ها نو راځو یو کس که غواړي بیک انډ ډیولپر شي نو هغه چې دی په عامه کې دوه شیانو ته ضرورت لري. لومړی چې موږ سره څه شی راځي هغه سرور سایډ لنګویج دی. موږ سره دی به څه کوي، دی به یو سرور سایډ لنګویج زده کوي. دویمه چې کومه موضوع بیا موږ سره راځي هغه موږ سره د ډیټابیس دی. یو کس چې غواړي هغه بیک انډ طرف ته ورشي نو یو خو سرور سایډ لنګویج شو، بل چې دی د دې باید ډیټابیس زده وي. دغه دوه موضوعات دي چې فی الحال په همدغه باندې فوکس کوو او همدغه دوه موضوعات چې موږ کور کړو نو موږ کولی شو چې بیک انډ کې کار وکړو او څه شیان چې موږ ته سپارل کیږي په ښه شکل له هغه څخه استفاده وکړو. باقي څه نور موضوعات به مې او بیا له خیره سره ډسکس کوو، خو فی الحال دغه دوه موضوعات دا موږ سره څه شی دي، دا د بیک انډ اساسات دي. بس هر کس چې غواړي بیک انډ ډیولپر شي نو هغه ته پکار ده چې دا دوه شیان یې زده کړي. اوس موضوع دا ده چې دغه دوه شیانو کې موږ سره څه راځي، موږ به څه شی زده کوو. نو ګورئ په بیک انډ کې چې موږ سره کوم لنګویجز راځي د هغه زه ستاسو یو قطار جوړوم. لکه موږ سره پی ایچ پي راځي، په دې کې موږ سره جاوا سکرپټ راځي، په دې کې موږ سره چې دا جاوا راځي، په دې کې پرل دی، په دې کې د روبي ده، په دې کې پایتان دی او په دې کې چې دی موږ سره ای اس پي ډاټ نیټ دی. دا هغه لنګویجز دي چې په بیک انډ کې موږ سره استعمالیږي. ډیټابیس څخه بیا چېرته موږ غور وکړو نو په ډیټابیس کې هم بیا موږ سره څه شیان شته لکه مای اسکیول دی، موږ سره اسکیول سرور دی، موږ سره اسکیول لایټ دی، موږ سره همدغسې آریکل دی، ورپسې چې ده منګو ډي بي ده. نو دا چې دی موږ سره ډیټابیسز دی او نور هم موږ سره شته، خو موږ کولی شو له دې نه په استفادې سره څه وکړو، خپل چې کوم کار دی هغه مخته یوسو. نو دا موږ سره چې دی د بیک انډ لپاره دوه اساسات دي، یو شو سرور سایډ لنګویج او یو شو موږ سره ډیټابیس. سرور سایډ لنګویج کې موږ سره دا موضوعات دي او ډیټابیس کې موږ سره دا موضوعات دي. اوس مهم دا ما خو تاسو ته مطلب یو لست جوړ کړو چې دا شیان دي، د دې ټولو شیانو زده کول چې دي هغه اړین نه دي. په دې کې به تاسو یو برخه انتخابوئ، مخته به ځئ. لکه که یو څوک غواړي چې پی ایچ پي استعمال کړي نو یوازې پی ایچ پي کفایت کوي او زه تاسو ته فی الحال ریکمنډ کوم هم پی ایچ پي چې تاسو په سرور سایډ کې چې کله موف کیږئ نو له پی ایچ پي څخه استفاده وکړئ. دویم بیا ډیټابیس کې چې دی په دې کې زه تاسو ته چې کوم شی ریکمنډ کوم هغه مای اسکیول دی، ځکه مای اسکیول چې دی په ویب کې ډېر زیات استعمالیږي او ډېر زیات پازیټیو ریزلټ هم ورکړی دی او ورکوي لګیا دی. نو تاسو په بیک انډ لنګویج کې چې دی پی ایچ پي انتخابولی شئ او په ډیټابیس کې چې دی بیا تاسو کولی شئ مای اسکیول انتخاب کړئ. د هغه نه غیر بیا موږ سره جاوا سکرپټ هم شته. جاوا سکرپټ په خپله چې دی سکرپټنګ لنګویج دی، خو د دې چې کوم فریم ورکس دي او لایبرریز دي د هغه په زده کولو سره موږ کولی شو بیک انډ کې هم له دې نه استفاده وکړو. لکه که یو کس غواړي په بیک انډ کې له جاوا سکرپټ نه استفاده وکړي نو هغه باید چې دی نوډ جی ایس زده کړي، ایکسپریس جی ایس زده کړي، ډیټابیس کې دی کولی شي منګو ډي بي زده کړي او مخته لاړ شي. په دغه شیانو بیا له خیره سره خبرې کوو چې پی ایچ پي ښه دی او که نوډ جی ایس ښه دی، او که چېرته مطلب یو کس غواړي میرن سټیک ته ورشي یعنې صرف جاوا سکرپټ استعمال کړي، باید کوم روډ میپ تعقیب کړي، او که څوک مطلب بلې برخې ته تلل غواړي باید کوم روډ میپ، په هغه هم خبرې کوو. خو اوس مهال چې زه تاسو ته ریکمنډ کوم نو په بیک انډ کې سرور سایډ لنګویج کې به تاسو پی ایچ پي انتخابوئ او ډیټابیس کې به تاسې مای اسکیول انتخابوئ. دا هغه مین موضوعات شو. په دې کې موږ سره څه نور موضوعات هم راځي، لکه موږ یوازې لنګویجز نه لرو، دغه تر څنګ باید تاسو یو څه فریم ورکس او لایبرریز هم باید نظر کې وساتئ.
لکه زه راځم د سرور سایډ لپاره چې کوم موږ سره فریم ورکس راځي چې ډېر زیات مطلب مشهور دي هغه زه تاسو ته بیانوم. نو په سرور سایډ کې چې موږ سره کوم فریم ورکس راځي هغه سټارټ اخلو د لاراویل نه چې ډېر زیات مشهور دی. دې نه وروسته بیا کیک پی ایچ پي ده دا هم استعمالیږي. دې نه وروسته بیا چې دی موږ سره یي په نوم باندې یو دی، بل چې دی به موږ سره زنک په نوم باندې دی، او یو دی موږ سره سیمفوني په نوم باندې. نو دا یو بل هم شته موږ سره کوډ اګنایټر دی، دا هم موږ سره چې دی د لاراویل فریم ورکس دي، وبخیر د پی ایچ پي فریم ورکس دي. لاراویل، کیک پی ایچ پي، زنک، سیمفوني، کوډینیټر دا هغه فریم ورکس دي چې د پی ایچ پي د زده کړې نه وروسته تاسو کولی شئ یو له دې نه انتخاب کړئ. او نن سبا مارکیټ کې چې کوم یو ډېر مخته روان دی هغه لاراویل دی. نو لنډه دا چې تاسو به په بیک اینډ کې لومړی سرور سایډ لنګویج زده کوئ، بیا به ډیټابیس چې مایسکیول دی هغه به زده کوئ، هغه نه ورسته به تاسې لاراویل زده کوئ. د لاراویل د زده کړې نه وروسته تاسو په ځینو نورو موضوعاتو به فوکس کوئ. دغه موضوعات چې دا سرور سایډ پورې اړه نه لري، لکه دا د سرور سایډ موضوعات نه دي، دا اصل کې موږ په فرنټ کې لولو، په جاوا سکرپټ کې لولو، خو په بیک اینډ کې د دې چې کوم امپلیمنټیشن دی هغه ډېر زیات موثر وي او همدغلته ښه پریکټس کیږي. نو زه بیا ریکمنډ کوم تاسو دا چې دغه موضوعات بیا تاسو چې کله بیک اینډ خپل کلیر کړه نو بیا په دې موضوعاتو باندې هم تاسو فوکس وکړئ او دا مکمل زده کړئ، نو تاسو سره به ډېر زیات اسانتیا راځي. لکه زه راځم مثال د خبرې ادر ټیکنالوژیز لیکمه. ادر ټیکنالوژیز کې مثال زه تاسو ته اجیکس ریکمنډ کوم. اوس اجیکس چې دی دا څه نوې موضوع نه ده، دا موږ جاوا سکرپټ کې لولو. جاوا سکرپټ کې موږ دا مکمل تدریسوو، په دې کې موږ کار څنګه کوو، خو هلته موږ فرنټ اینډ کار کوو نو ډېر څه مطلب نشو ویلی پکې، یوازې ریکارډ فچ کول وایو او د هغه اکزیکیوټ کول وایو. اما چې کله بیا تاسو سرور سایډ ولولئ نو په اجیکس کې بیا موږ څلور واړه چې کومې مطلب دغه دي اپریشنز هغه اجرا کوو، لکه اپډیټ، ریټریو، انزرټ، اپډیټ او ډیلیټ. نو ښه خبره دا ده چې تاسو بیا سرور سایډ نه وروسته اجیکس باندې فوکس وکړئ او دا مکمل تاسو زده کړئ. دغه نو سره جیسن دی چې دا موږ سره ډیټا فارمټ دی، د دې زده کول اسانه موضوع ده، دونه بیا سخت نه دي، لکه دا ډېر په لنډو ویډیوګانو کې زده کېږي. هغه نو څه بیا رست اے پی آیز دي چې بیخي زیات مهم دي، دا به تاسو حتمي ده چې تاسو به دا زده کوئ. نو دا موضوع چې تاسو زده کړو تاسو سره به چې دی هر څه کلیر شي او تاسو به د پروګرامینګ په خوند پوه شئ چې مطلب موږ یو ویب اپلیکیشن ډیولپ کوو نو هغه نه استفاده څنګه کیږي. هیره دې نه وي چې موږ په فرنټ کې د ریاکټ یادونه کړې ده، نو په ریاکټ کې دا رست اے پی آیز دا ډېر زیات استعمالیږي، اجیکس ډېر زیات استعمالیږي. نو چې چېرته بیا اجیکس استعمالیږي هلته د جیسن استعمال حتمي ده. پوهېږم دا چې کوم نومونه زه تاسو ته لیکم دا به ناشنا وي، تاسو به نه پوهېږئ چې مطلب اجیکس څه ته ویل کېږي او جیسن څه ته ویل کېږي، رست اے پی آیز. خو ما تاسو ته مخکې یادونه وکړه انشاءالله په دې هر یو عنوان باندې یو ډیډیکیټ ویډیو جوړوم او لنډې ویډیوګانې جوړوم تاسو ته اپلوډ کوم تر څو ستاسو کنفیوژن چې دی کلیر شي. نو دا موږ سره د بیک اینډ لپاره یو ښه روډ میپ کیدی شي چې لومړی به تاسو څه کوئ، تاسو به داسې کار وکړئ چې را به شئ لومړی سرور سایډ ته، په سرور سایډ کې به تاسو زده کړئ پی ایچ پي. پی ایچ پي نه وروسته چې دی تاسو به راشئ څه به وکړئ، پی ایچ پي نه وروسته به ډایرکټ راشئ تاسو به زده کړئ مایسکیول. مایسکیول نه وروسته چې تاسو دا زده کړه ډایرکټ به راشئ د پی ایچ پي فریم ورک به زده کړئ چې هغه موږ سره چې دی لاراویل، او بیا تاسو کولی شئ پر دغو موضوعاتو باندې فوکس وکړئ او مخته لاړ شئ. البته دلته دا د زده کړې چې کوم سیکوینس دی دا مخکې وروسته کیدلی هم شي، لکه که یو څوک راشي لومړی پی ایچ پي زده کړي او بیا مایسکیول زده کړي او لاراویل نه غیر لومړی اجیکس، جیسن، رست اے پی آی زده کړي هم څه مشکل نشته دی، وروسته بیا دی کولی شي لاراویل زده کړي. او که یو څوک غواړي چې نه بس اول پی ایچ پي زده کړي بیا مایسکیول زده کړي بیا لاراویل زده کړي، لاراویل نه وروسته بیا مطلب اجیکس او جیسن او رست اے پی آی زده کړي نو بیا مشکل نشته. نو دلته دغه څو عنوانه دي چې تاسو به په بیک اینډ کې زده کوئ. آخر ځل ته تکراروم درله، پی ایچ پي سرور سایډ لنګویج لپاره، مایسکیول ډیټابیس لپاره، اجیکس، جیسن، رست اے پی آیز دا ټیکنالوژیز دي، کوډ پیټرنز دي، کوډ فارمټس دي، ډیټا فارمټس دي، دا چې دی د خلا ښه کارکردګۍ لپاره تاسو کولی شئ دې نه استفاده وکړئ. اجیکس چې دی ځان ته یو د کوډ لیکلو یو پیټرن دی، جیسن چې دی موږ یو ډیټا فارمټ دی، او اے پی آی چې دی اپلیکیشن پروګرامینګ انټرفیسز دي چې د دې په واسطه موږ کولی شو خپله ډیټا راواخلو
او چې چېرته مو خوښه وي هلته یې ولیکو، له هغه څخه استفاده وکړو. نور ډیټیل بیا له خیر سره تاسو ته دی په جدا کلاسونو کې درکوم. نو دا مونږ سره د بیک اینډ مکمل چې کوم روډ میپ دی هغه دی. یو بل روډ میپ به مونږ جوړو د فول سټیک، او دا مکمل موضوع به پکې کلیر کوو. او د فول سټیک نه وروسته به یو بل روډ میپ مونږ جوړو د مرن لپاره. که څوک مثال غواړي صرف او صرف جاوا سکرپټ کې پاتې شي او ټول په سرور سایډ او په فرنټ کې ټول جاوا سکرپټ استعمال کړي، نو هغوی باید کومو شیانو ته پاملرنه وکړي او په کومو شیانو باندې کار وکړي. تر هغه تاسو ویډیو لایک کړئ، شیر یې کړئ او ملګري پاڼې ته راوغواړئ. انشاءالله مخکې به ګورو له خیره سره.